دلته اهم مسئله زما دا پیغام دا خبره چې څومره رسول شي وی رسول په انټرنیټ کې ډیر خلک ډیر ملګری زما دا بیانونه نشر کوي او زه خو ګومان ساتم په ټولو ملګرو مسلمانانو چې ثواب د پاره کوي پدې کې بازار هم دي چې پیسې به ګټي دي ګي ځان په اوس موږ سره اعتراض نه پیسې به ګټي ګټي چې خیر خوريږي سناروا په کې سن کیږي نو بازو اوس دا چل کړی دی دا ماته دوه درې کسانو شکایت وکړ ما په خپل هم دا ولیدو چې زما د بیانونو کاپی رایټ سي کړی دي حقوق محفوظ کړی دي یعنی دا زمونږ خاص بیانونه دي زمونږ نه لوی څوک نشي نشر کولی ادارو سره دې اتفاق کړی نو هغه چې بل څوک نشر کوي د هغه بیان نشر کیږي عجیبه دا ده زمونږ چې کومه پاڼه ده په فیسبوک باندې رسمي په هغې کې یو څو بینونو باندې له پاسې لیکلي د هغه چاته ښي څوک چې د صفحه چلی او ماته بل ورځ یو ملګري وي چې د پاڼه کې موږ سره دی ما ته وایي ده وګوره لینک یې را وچې ما کولی کړو په هغې کې لیکلي چې دا کاپی رایټ شي د بینونو د بل چا یې تاسو څنګه چلی نو دې څنګه پوهېږي دا خو زه یم الله نه دې ویرېږي دغه خلک ما ته ډېرو کسانو ویلي وي ته د خپل بینونو حقوق محفوظ که کاپی رایټ شي که چې بل څوک یې نشي نشر کولی صرف په تاسو نشر کوي ما نه په دې باندې ډېرو مولیانو پیسې وګټلې او ډېرو پیسس وکړو لوی په دې باندې یو تجارت روان اوس حرام هم نه دی چې کله شریع حدودو کې دنه خو ما وی نه هر څوک چې نشر کوي او چې څومره نشر کوي نشر کوي زما اجازت دی ځکه زه دایم چې دا حق عام شي او که زه د دې حقوق محفوظ کړم هر ځکه چې زما اواز بیا چلیږي کوم چې کوم ته زما بیان ورکوي زما اواز وي او زما د دغه نه علاوه وي هغه به نه چلیږي بیا ځکه چې دلته حقوق محفوظ شو نو دا پیغام دغه کسانو ته ورسوي چې د الله نه ویرېږي ګورې زه چا له دا اجازت نه ورکوم چې زما د بیاناتو حقوق محفوظ کړي او زه به خپل حقوق نه محفوظ کوم بل څوک محفوظ کړي ما اجازت ورکړې مسلمانانو ته چې زما بیانونه نشر کوي چلوي او هر څه کوي خو بیان نشر کوي الا چې ناروا کاری ابه د قانون پورې ته ذمه واري یا بیان دې کټ کوټ کړی او زما د خبرې نه بل څه جوړ کړي د هغې ته ذمه واري نور زما دقه بیانونه کوم چې ما کړي دي او دقه شان نشر کول دا خو خیر د خلکو ته رسېږي خو دا کاپی رایټس کول او د دې حقوق محفوظ کول دا خلک ظالمان دي څوک چې دا کار کوي او موږ دې ته مه مجبوره کوو چې زه حقوق ټول محفوظ کړو ځکه حقوق که ما محفوظ کړو نو زمانه علاوه بیا زموږ د دې پاڼې او د ادارې نارو بیا بل هېڅوک نشي نشر کولی نو خیر به محدود شي خیر به بیا څه شي محدود به شي نو د خپلو پیسو ګټلو دپاره د پردي چا بیانونه کاپی رایټس کول یا محفوظ کول حقوق ظلم نه دی بیانونه د چا دي زما دي بیانونه زما دي او زه یې نشم نشر کولی د څه دپاره دی بې پیسې ګټي چې دا بیان صرف ما سره وي نو زه به یې چلوم نو بل څوک به یې نشي چلولی نو پیسې به صرف زه ګټم د الله نه یره پکار د دې اجازت قطعا زما نشتي زما نه طرف نه اجازت نشتي دغه پیسې چې به ګټي او دغه هر څه چې ګټي چې څوک دا چل کړي دنه مقدس پروز الله په مخ کې تپوس کو دا خدای الله دین دی موږ والله که دې خبرو ته سوچ هم کوو چې دې باندې پیسې او دا الحمدلله بیانات ښه ډېر چلي ښه ډېر چلي خو موږ دغه طرف ته سوچ هم نه کوو حقوق او پیسې او اس موږ وایو چې الله به اجر راکړي بس ان اجري الا على الله چې الله به اجر راکړي دغه لویه خبره نو دا یو نصیحت هم دی دا یو پیغام هم دی چې تاسو په خپله هم واورئ او نورو ملګرو ته څه کوي وی رسوي الله دې موږ پوه کړي په قرآن او په حدیث باندې هذا والله اعلم وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه اجمعين.